سم سور افغانستان شکا بیا عمر ممل نیم خوچ سر می دار من شکا بیا عمر ممل نیم چه سم سور افغانستان شکا بیا عمر ممل نیم خوچ سر می دار من شکا بیا عمر ممل نیم دا ننګرهار د ملي تلویزیون او رادیو درنو لیدونکو اوریدونکو د وطن ساتونکو د خبرونه سره زه ادریس مومند او زما کمرمن حیات الله حمیدی ستاسو په درانه خدمت کې هم لیدونکو په دې هیله چې خیش په ورځ ولرای پر ننګرهار خبرونه کې به تاسو په وسرحدي ورسوالۍ کې د سرحدي پولیسو څخه جوړه شوې خبرونه چې د څلورم کنډک څخه متاسته چمتو کړي د ګوري په دې هیله چې خبرونه ستاسو د خوخي وړ وګرځي او د خبرونه تر پای را سره ملتیا وکړي گلستان شکا بیا عمر ممل نیم خوچ سر می دار من شکا عمر ممل نیم څلورم سرحدي کنډک قرارګاه چې د ګوشتې ولسوالۍ په سیمه کې موقعیت لري او د امنیتي دندو د مسؤلیت ساحه د ننګرهار ولایت د ګوشتې او لالپورې سرحدي ولسوالۍ دي په کامه کې هم امنیتي وظایف مخې ته وړي د لومړي نمبر سرحدي زون د قمندانۍ په چوکاټ کې څلورم سرحدي کنډک د محاربو او جنګي کنډکونو د جملې څخه شمارل کیږي د څلورم سرحدي کنډک د مسؤلیت په ساحو کې د امنیت د بشپړ تامین او سرحدي پولونو د ساتنې په موخه په سرحدي اړینو نقطو کې قطعات او سرحدي پوستې میشتې چې په ډېرې سرلوړۍ او صداقت سره یې سرتیري د خاورې نه دفاع کوي د کنډک قرارګاه چې په ګوشته کې موقعیت لري د نورو ټولنو او سرحدي پوستو د دفاع لپاره دایمن ریزرو پرسونل او منتظره قطعه لري چې دغه قطعه په اړینو شرایطو کې د سرحدي سرتیرو د حمایې لپاره دندو ته ځي د یاد کنډک د قرارګاه د ټولي او بلوک سرتیري چې دمګړی هم د وظیفې چمتووالی لري په څلورم سرحدي کنډک د قمندان سمومل عبدالبشیر کاموال له لورې رهنمایي کیږي ورته داسې سپارښتنې کوي محترم سمونمل د سرحدي پولیسو د څلورم کنډک محترم قمندان صاحب د سرحدي پولیسو د څلورم کنډک افسران ساتنمنان او سربازان په پلي ترتیب شوي نظام ولاړ او ستاسو د راتلو د مینې ویاړ لري نظام بلندوی دوم سران محمد تاسو همیشه په دغه باندې پوهیږو او ټول عمر مې تاسو ته دا توضیحات درکړي چې موږ او تاسو باید لوړ ماریبوي وزارات ولرو لوړ ماریبوي وزارات څه ته وایي لوړ ماریبوي وزارات هغه دي چې دا کومه وسله د لاس کې ده په دې باندې حاکم اوسي په دې باندې بلد اوسي کوم آموي باندې چې ډریوري کوي ته بلد اوسي په هغې حاکمیت ولري کومه رینجر چې ته یې ډریوري کوي په هغې حاکمیت ولري او د هغې نه درست او ښه مواظبت وکړي هغه داسې وساتې لکه خپل شخصي مال ځکه چې هغه بیت المال ده شپه ورځ موږ او تاسو ګورو دښمن موږ او تاسو ته په کمین کې ده ماینونه را تک دي په مرمۍ م ولي کمین را ته نیسي ولې که موږ او تاسو لږ غفلت وکړو لږ ناپوهي وکړو او اوامر او هدایاتو نه اطاعت ونکړو نو موږ او تاسو به ډېر ځل خپل اول به خپل شخصي ژوند ته خطر وي اول به تاسو خپل شخصي ژوند ته خطر موجود وي بله مسله ډېره مهمه یې موږ او تاسو د مهماتو ده چې مهمات باید دغسې مصرف کړو چې څومره کولی شو کم یو ځای که به فرضاً کله چې کوم د مرمۍ ضرورت دی موږ ولې هغه ډزو یو ځای که به داشکۍ ته ضرورت نه هغې نه به موږ استفاده نه کوو یو ځای که به راکت ته ضرورت دی موږ به هغې ته ضرورت هغې نه استفاده نه کوو یعنې زموږ او تاسو هر عمل باید مناسب وي د لومړي نمبر سرحدي زون زړور او بیدار سرتیري تل د رهبرۍ د عوامرو سره سم خپلو سنګرونو ته دانګي او دوی د خپلو پولو نه د ساتنې په موخه یخني ګرمي سما او غر نه پیژني دوی هر ځای چې وي هر قسم شرایطو کې د هیوادوالو د ډاډمن امنیت لپاره قربانۍ ورکوي دغه سرتیري چې بیلګه د څلورم سرحدي کنډک د قرارګاه پرسونل دی وایي چې دوی په خپله پاکه مینه او ملي روحیه د خپلو سنګرونو دفاع کوي سرتیری را ته په خپل عمر کو کې داسې وای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه سید محمد حضرت سمنیر امیر اقوام قبایل کنډکی چار
مشخصه دنده زما دا ده چې د اقوامو قبایلو سره ښې اړیکې وساتم او په وخت ضرورت چې د هغو سره خپلې اړیکې قایمې او دایمی کړم او هغو سره ښه رویه وکړم مړي او ژوندي ته په موقع سره ځان ور ورسوم او د هغو سره ارتباط ښه وساتم په هر وخت کې باید چې هغو سره زه ښه رویه وکړم. روابط مونږ سره ډېر ښه دي په هر وخت کې زمونږ ته کوم راپوري دا مونږ ته په هغه وخت زمان سره راکوي مونږ ته دا پیغام لرو چې مونږ سره همکاري وکړي او د وظیفو په دنده کې مونږ سره اوږه په اوږه ودرېږي او زما تنه دا خواهش دی. سید نوید د لومړی سازمان د څلورم کنډک امیر تخنیک یم. مونږ وظیفه امیر تخنیک په کنډک کې دا وظیفه لري چې د زون د خوانه د مرکز د خوانه مهمات کنډک ته انتقالی، وسایط انتقالی، سلاح انتقالی او دا به خپلو ټولو ته په وخت زمان سره د هغې د وخت کله چې ضرورت کېږي دا ورته انتقالی. مونږ انشاءالله اکمالات په ښه وخت زمان سره رسیږي او مهمات چې څه مونږ ضرورت لرو هغه مونږ ته د زون د خوانه راکول کېږي او خپلو پوستو ټولنې ته رسو. پیغام مې خپلو وطنوالو ته همدا دی چې راشي د سرحدي پولیسو په لیکو کې مونږ سره یو ځای شي او خپل وطن ته خدمت وکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زین الله د سرحدي کنډک چار د بلوکي خدمت کمانډان یم د قرارګاه ځای پې دا قرارګاه کې یو مونږ چېرته وظیفه چې وظیفې ته ښه په میړانه بس حرکت کوو وظیفو ته ځو. دا ډوډۍ ده دغه پروګرام یې مونږ پورې تړلی. سرباز کنډک چار روزون یک ټوله چار کې اوس فلحال وظیفه اجرا کوم د دوه کاله درې میاشتې کېږي او ښه صحیح وظیفه انشاءالله یو تر څو مې اجرا کړی ده اوس به مې اجرا کړو. ټول ځوانانو ته چې دا پیغام د وزګار ورونه ګرځي بعد وزګار ګرځېدو نه دغه جوړېږي او هغې نه بعد راشي خپل د خاورې خدمت وکړي که په هر ډول وي که دغه عسکری ډول کې او که نور چوکاټونو کې کار چوکاټ کې باید چې د خپل خاورې خدمت وکړي. الله د کنډک چار د ټوله اول سرباز زما دلته کېږي دوه ترخیزه مې اخیستې او درېم قرارداد مې کړی ده اووه میاشتې کېږي. ما به ریکورډ کې اجرا کړی کنډک شش ټوله اول کې مې اجرا کړی، شلمان کې مې اجرا کړی او کنډک چار کې. بس مونږ وطن دار ځای کې مونږ خوشحاله یم. زه چې ژوندی یم زما په تن کې سه زه به د دې وطن خدمت ډېر په میړانه ډېر پکده کړم. جان سرباز درینور ولسوالی تقریبا دو سال بیان یہ وظیفہ اجرا کا کومے بنا ایمنا تنم ساتھی بس وطن نے خدمت کا خوب ٹیٹ خوشحالہ ہم بو وظیفہ پہلا آلا وظیفہ شی پوی بھی جم ہم پہلے بو آلا وظیفہ اجرا کا بس جم یہ لے ونی ہے پہلے پیغام شی بھائی چی اردو سرحدی وظیفہ نین منظم جان زونی نمبر یک کنډک چار په ټوله اول کې وظیفه اجرا کوم. سرحدي پولیس او اردو ټول یو ځوانان دي خو زما سرحدي سره په دې شوق پیدا شو چې سرحدي د خپلو سرحداتو او د غرونو نه دفاع کوي د خپلې خاورې نه، نو په دې باندې زه سرحدي ته راغلم. والا بس ښه خوشحاله یم ځکه چې موږ خپل وطن ته خدمت کوو په دې باندې خوشحاله یم. نورو ځوانانو ته زما دا پیغام دی چې اول خپل تعلیم وکړي او بیا کوم مشکلات لري تعلیم نشي کولی نو بیا راشي خپل وطن ته خدمت وکړي اردو امنی پولیس سرحدي کې ځان شامل.
زاکر الله د ګوشتي کنډک کنډک چار د ټوله اول ساتونکې د شپه کال کې سرحدي لیکل راغله وظیفه ما پکتیکا کې اجرا کړې ده او په نورستان کې اجرا کړې برګمټال کې پاتې مینه کې او پیران وس په ګوشتا کې وظیفه اجرا کوم ځوانان له مده پیغام ده چې خپل وطن ساتلو کې او د خپل وطن دفاع وکړي خپل سرحداتو دفاع وکړي السلام علیکم محمد بلن د درنور ولسوالی مجګندول کلی ته ایم اول الله تعالی افغانستان اتفاق کجن جم مسلمانانی اتفاق او اتحاد کچین دنیا از اخر شریا اس کا اول شریا الله تعالی جم مسلمانی اتفاق کچین کنا ته اس الله تعالی لری کجن صبر کجن کتب به تطهیرات الله غرق کجن او مسلمان الله تعالی اتفاق کجن او تنوک ملګن شي تانګ یم اتفاق به مانی جو پیمان پیغام له دار یاګم جم ان اول اتفاق به مان جهانه مسلمان او درنور چوته ی اتفاق یو اتحاد به مان د مشکوک حالات په لیدو او یاد ځنګړو عملیاتو لپاره هم د لومړي نمبر سرحدي زون هر کندک دا وړتیا لري چې عملیات تر سره او مستقلانه دفاع وکړي وي خ تجهیزات خو وسایت زری وسایت او د خمایشت نه برخمن دي د قرارداد د ټولو قومندان چې د وظیفه په حال کې دی داسې وایي څارمنه تاولا صافی قومندان ټوله چار کنډکې چار زمونږ د مسؤلیت ساحات ګوشتي ولسوالۍ نه نیولې ته نارګي پورې او هغه د ګوسړۍ ساحه چې اول ټوله هلته قرار لري دغه زمونږ د مسؤلیت ساحه ده د ګوشتي ولسوالۍ نه شروع ته نارګي پورې د نارګي نیولې د ګوسړۍ پورې چې هلته زمونږ خط دی دغه زمونږ د مسؤلیت ساحه ده زه ټولو هیوادوالو ته اطمینان ورکوم چې خارجین د افغانستان نه وځي موږ په صادقانه او ښه په ایمانداری سره د خپلې خاورې نه دفاع کولی شو او که اوس هم یو که نه یې موږ د خپلې خاورې نه مطمئن اوس هم نشته الحمدلله خارجین نشته موږ ټول ولس ته اطمینان ورکوو چې موږ به د خپلې خاورې نه دفاع کوو او کوو انشاءالله د ګوشتې ولس موږ سره پوره همکاري لري په ټولو عمراتو کې د دښمن نه چې خبرېږي موږ سره په وخت زمان رابطه کوي په هر ځای کې موږ سره کومک او همکاري لري موږ د ولس نه خوشحاله زما ټول ځوانانو ته دا پیغام دی چې د خپل وطن لپاره د خپل وطن د آبادۍ لپاره د خپل د ملي اردو ملي پولیس په دې کې ځان واچوي او د دې وطن خدمت په دې ځوانانو باندې واجب دی څلورم سرحدي کنډک سرتیری په اسلامي روحیا د وظیفې تر څنګ خپل عبادت هم نه پرېږدي او د عقیدتي او فرهنګي دفتر په چوکاټ کې دوی ته دیني زده کړې ورکول کېږي د دې تر څنګ د ټولنې د خلکو د حقوقو او دوی سره د مرستې او ښو روابطو په اړه د تعلیم نامې سره سم دوی ته د تعلیم او تربیې په چوکاټ کې لارښوونې کېږي دا چې د یاد کنډک سرحدي پوستې د ډیورنډ په پوله پرتې دي وخت نا وخت د وسلوالو مخالفینو د بریدونو شاهدي وي چې د دغو بریدونو او د بریدونو پر مهال د یادو پوستو جګړه ایز چمتووالي لاسته راوړنو او مسؤلیت د ساحو په اړه مو څلورم سرحدي کنډک قومندان سمونمل عبدالبشیر کاموال سره مرکه کړې چې تاسو یې لیدو او اورېدو ته رابولم د لومړي سرحدي زون څلورم کنډک د ګوشتې او کامی په ولسوالۍ کې په ډیورنډ په کرښه د پاکستان سره سرحد لري او دا سرحد زموږ د انارګیا سالالا نه شروع کېږي په امتداد د ګوسړۍ تر لال پورې پورې موږ اخوا مومند ایجنسۍ یا ډیورنډ اخوا ته موږ سرحد لرو دی باید اعتراف وکړو پوه شو هغهونه چې په واقعیت سره ولسونو سره ارتباطات لري دا ورته معلومیږي دا دغه تیر کال کې تقریبا فتح مینه کې د ولس د همکارۍ په نتیجه کې چې ولسي خلکو بالفعل ماته زنګ وهلی تقریبا موږ تر دېرش حلقې مینو پورې راایستې دي او دا هم خونسا کړي دي دښمن په مستقیم جنگ کې موږ پوستو باندې په تیر کال کې ډېر زیات جنګونه وکړه او په هر جنگ کې تلفات ولید اوس یوازینۍ وسیله چې دښمن انتخاب کړې ده هغه ماین ده د نه استفاده کوي او که نه یې پخوا هم دغې لارې د اکمالاتو امکانات لرل او اوس موږ نورمال خپل اکمالات کوو قومندان صاحب د خپل پرسونل د سرحدي پولیسو مورال څنګه کار کوي څنګه دي د خپلو وظایفو سره علاقه د خپلې خاورې سره علاقه د ورځې نه بلې ته څومره د بدلون په حال کې دي زه دا تاسو ته د کوم پالیسۍ او ستراتیژۍ په خاطر نه ویم دا زما وطن ده
او خی خبری دای سړی باید حقیقت وي. دا زه ډاډ ورکوم خپلو ټولو وطنوالو ته چې زموږ پرسونل په د خپلې پوستې نه په ډېره مېړانه په ډېر شهامت په ډېر غیرت دفاع کوي، او تر کومه وخته چې دغه اکمالات د مهماتو د عشایي موادو او خصوصا مواد سوخت دغه موږ ته راورسېږي، زه دا ډاډ درکوم چې دښمن به یو انچ موږ نه مخکې روان شي. او خپل موافقتونو ته باید فکر وکړو. ته خپله معلومات لري، درې کاله کېږي زه هلته قمندان د کنډک یم او طالب سره په یو خط کې پروت یم که یو انځیا یو پوسته د زما نیولي مهرباني. مګر دا چې غافلګیرانه درسته ده، جنګي سړی قرباني ورکوي، کله چې بکس میدان ته داخل شوې څوک به واری څوک به خوري، تلفات به هم ورکړي، شهیدان به هم ورکړي، قرباني به هم دوی کړي، مګر دک څه بری لاسته راوړل ده کوم ځای یو انځیا هم دنده نیولی. نو په دې باندې پوه شئ چې دښمن لکه دا دومره چې تصویر خلق ښکاره کوي دومره قوي او زورور نه ده، ولې موږ خپله څه نواقصات لرو چې هغه باید اصلاح کړو. زه دا درته وایم چې ملي اردو په همکارۍ، د امنیت پولیسو په همکارۍ، دا کوم قوتونه چې په کامه او ګوشته کې دي او لالپوره کې په دې نقطو کې چې هغه پذیرترینه نقطه یې زما په نظر فتحې مینه ده. زه فکر نه کوم که دښمن هېڅ نوه مشکلات موږ ته ایجاد کړی شي یا توان ولري. او دې تر څنګ مهمترین اصل بل دا ده چې موږ سره د ولسونو همکاري ده. ولسونه په دغه باندې پوه دي نن چې دغه نظام ده، دا نظامیان دي، دا سرحدیان دي، دا یې وطن ده او دې نه به دفاع کوي. دښمن به ونه شي کولی چې په 2014 کال کې هېڅ نوه موافقت ولري. زه په دې باندې مطمئن یم چې ولسونه زموږ سره دي، خلق زموږ سره دي. زه دقیق درته وایم چې نن په انارګي او په سلالا کې طالباني حکومت څوک نه مني، نو تاسو څه یوازې په شارنو د کابل کې به یې ومني؟ دا یو ناشونی خبره ده او ناممکنه ده. نه ولس ورسره ده او نه خلق ورسره دي، فقط یو دهشت خپرول دي او ډار اچول دي. او دا هم موږ ته پکار دي چې دومره چې دښمن دپاره کمپاین کوو، د خپل ملت دپاره، د خپل حکومت دپاره، د خپل ولس دپاره یې باید وکړو. مشکلات په هره جامعه کې شته، نواقص په هره جامعه کې شته. انتقاد ډېر اسانه ده مګر کار مشکل ده. هغه ورور دلته په تلویزیون کې انتقاد کوي که دا ته کښېنئ او عمل ته ودرې انشاءالله چې هغه به دې نه موافق نه وي. نو زه دا دې وطنوالو ته ډاډ ورکوم چې پولیس، ملي اردو او ملي امنیت قوتونه عام و تام دا قوت او صلاحیت لري چې دې وطن امنیت وساتي. د ولایتي ادارې سره همیشه دې رهنمودونه د مقام د ولایت موږ ته راغلي دي او موږ د سپینګیرو سره په تماس شوي وو، د ملکانو سره په تماس کې وو. په دې استقامت باندې ته انارګي سالالا غوسلی دې منطقه کې یوه غوزه د کوکنارو چانده کرلې، په فتح مینه کې، په یعقوبۍ کې، په ګورګورۍ کې، دا د لالپورې ولسوالۍ مربوط هغه دي، هلته چا کوکنار نه دي کرلي. صرف درینه او پارچاو یو منطقه ده، هغه ساحه چې هلته تقریبا نسي دښمن مخالفینو امکانات زیات دي، هلته تصور کیږي چې هلته باید کوکنار کرل شوي، ولې زما د مسؤلیت په ساحه کې کوکنار نه. په بعضې وختونو کې په بعضې سیمو کې څومره مطمئن یاست چې ستاسو پوستې وکولی شي ډېر وخت لپاره مقاومت وکړي؟ انشاءالله چې په یو خبر دې پوه کړم چې یو څه په مهماتو کې داسې باید فکر وکړو چې هغه پخواني نظامونه غوندې ډېر کافي او پیاوړي مهمات نه موږ لرو، او نه نن مخالفینو سره د یو پرتلې نه ډېر مهمات شته. ولې حقیقت دا ده کوم امکانات چې دښمن لري زموږ امکانات د هغې نه ډېر زیات دي، ډېر ته پیاوړي وو. مهمات هم د هغې نه زیات دي، آشم منظمه ده، اکمالات هم منظم دي، ارتباطات هم منظم دي، او انشاءالله زموږ مهمات هم د ډاډ وړ دي. د سیندې چې موږ تشویش ولرو دي. قومندان صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه ستاسو غوښتنې به د ولسونو نه څه یو ستاسو پیغام به ورته؟ زما پیغام ولسونو ته، عامو خلکو ته، د سولې پیغام ده، د ورورۍ پیغام ده. ولسونو ته مې دغه پیغام ده چې بچي د لاس نه ټوپک واخله او هلته مکتب کې واچومه، تعلیم مې وکړه. دغه مې پیغام ده. هر څه چې کوي د قانوني اساسي جوړ ده، انتخاباتو صلاحیت هر څوک لري، هر افغان ځان کاندیدولی شي، هر افغان ځان انتخابولی شي. مهرباني وکړه د انتخاباتو میدان ته راوځانګه که ته هر څوک یې،
او د جامیداری کټګورې نه مهرباني وکړه او دغه انتخابات بره وی س د عسکر د غز قومندان کنډک بیا بستای بیا بستا حکومت نه حمایت کو او زما دغه پیغام دورونته او سوله خشاله په سوله کې د ټول ملت خیر.